ټولو نه اول شی جی اخلاص دی نمبر 1. اغه د پاره چې کم دی نو الله پاک وی لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. ما تستاسو د وینو ستاسو د غوخو ست د دې ضرورت نشته د ماته نه راځي. ها کم شی چې زه کنسیدر کوم کم شی چې ډیر زیات اغه څه شی دی ستا تقوا ده ستا اخلاص دی ستا د مینې اظهار دی. اغه د مینې اظهار ته څنګه کې ټیک دی جی یو استطاعت والا سړی دی قربانی پچا واجب ده نو صاحب نصاب چې نن بیګاله ما سره دومره 52 تولې چاندی رااله یا دغه مقدار راغی پیسو کې یا دغه کې تقریبا دا 70-75 نن سبا چې سر ریټ دی دغه 70-75000 روپۍ راغلی په ما قربانی واجب شو. دویمه خبره دا ده چې قربانی کې اوس یو سړی ډیر زیات غریب دی خپل کور چلی خپل کار چلی نور دغه خو که د اغم دغه مینې اظهار وي او کول شي نو هغه هم چې کوم دی قربانی ته دغه دی لکه اکثر ډیر مونږ خلک په معاشره کې پیژنو هغې خپل د رزې دیاړي کوي د هغه بچو ته روړي خو بیا هم د قربانی دپاره هغه د میاشتې ځان سره 15-15 سوه زر روپۍ جمع کوي او وایي چې یاره زه به قربانی کوم. نو دا د مینې اظهار دی. اوس که یو سړی الله وس ورکړي او هغه وایي چې زه ځانله پوره ځانله یو څاروی لم څاروي نه پس زه یو ورسره یو دوه ګډانه لم یا چې کوم دی ورسره نور هم کول غواړم نو دا یاد ساتئ چې حضور علیه الصلات والسلام په حجۃ الوداع په دغه موقع باندې چې کوم اختر و په دغه ورځ باندې حضور علیه الصلات والسلام په خپل لاس باندې غالبا 72-63 قربانۍ په خپلې کړې وي او باقي بیا حضرت علی ته وې ټولې 100 قربانۍ کړې. ډیپینډ کوي ستا په اخلاص باندې ستا په مې تاسو ډاکټر صاحب خبر وکړه چې یو سړی وي او هغه انتهایي غریب وي مزدورکار وي خو هغه 1000 روپۍ 1500 روپۍ جمع کوي هغه یو ځل قرباني وکړه نو دا بیا په روان وخت کې به بده باندې بیا لازم وي واجب به وي پي که نه که هغه یو کال وکړه بیا کوونه کې نو که بل کال هغه بیا دا د مینې او د محبت اظهار دی لکه څنګه چې یو سړی د یو شي دپاره پلانینګ کوي بعضې سړی غریب هغه دې دپاره دکوي چې زما دا پیسې لږې لږې زه به قرباني کوم. نو دا نه ده چې او دام نه ده چې هر یو به کوي لکه اسلام دا یو مالی عبادت دی ټیک ته جی او اسلام تا بالکل دغه کوي نه چې څوک صاحب نصاب دی هغه خو دی هغه که سړی دی که ښځه ده خو چې آزاد دی مسلمان دی عاقل دی بالغ دی صاحب نصاب دی په هغه شته دې نه علاوه که یو سړی د خپل مینې او د محبت اظهار کوي او هغه هر څه دی نه هغه کولی شي.